د سپرلی د رنګینو نه ښکلې مورې، د ګلونو د وږمو نه ښکلې مورې، د شفق د پلوشو نه ښکلې مورې، د سپوږمۍ د تجلو نه ښکلې مورې. زه خو په هیڅ باندې هم پوهه نه شوم، د بېلتون باد درنه په بره یوړم، سپېره هوا ور اوچتې کړمه، لرې ستا د خوږ نظر یوړم. سپېره غربت درنه نن ګوره ورک کړم، زه د کلي او د کوره ورک کړم. مورې یادېږي راته ستا خبرې، خوږې خوږې وي لکه شات شکرې. ما ستا یادونه داسې مور سوځوي، لکه څوک اوسپنې په اور سوځوي. بیخ دې د داسې ارمانونو وځي، چې پرې سړی د طوفانونو وځي. سهار وختي چې سترګې وغړوم، ستا دا خبره را یادېږي راته، بچیه پاسه که نه کار له نه ځې، تصویر په خیال کې د خندېږي راته. خو چې تا نه وینم خفګان راشي، ستا د لیدو راله ارمان راشي. لیونی کېږم زړه مې چوي د غمه، سترګې د اوښکو نه ډکېږي زما. سپېره سیلۍ زما په مخ الوزي، په ګریوان اوښکې راڅڅېږي زما. څوک مې د اوښکو پاکولو نه وي، په سر مې لاس د ایښودلو نه وي. په خوږ زړګي کې مې اوسېږې مورې، د ورځې 100 ځله زه مرم درپسې. لکه د پرخې راورېږې مورې، د خپل زخمي زړه وینې څکم درپسې. زه ستا د مینې صبرېدلی نه شم، بې له تا ژوندی پاتې کېدلی نه شم. زه ستا د مینې صبرېدلی نه شم، بې تا ژوندی پاتې کېدلی نه شم. د شپې ناوخته چې به راغلم زه، تا به وې راغلې وس ګارخېله کور ته. ما به ویل خیر دې وي ګوره مور ته. ته به مسکی شوې، ما به هم وخندل. ته به مسکی شوې، ما به هم وخندل. ستا د وفا نه زما ځان لوګی شه، تا ته زما هر یو ارمان لوګی شه. څه په خندا خندا به درغلمه، په مینه مینه به دې ما ته کتل. سر به مې کېښودلو ستا په غېږ کې، تا چې خواږه خواږه به ما ته کتل. ستا د بېلتون اور د زغملو نه دی، ستا محبت د هېرېدلو نه دی. ربه قبوله دا دعا کې زما، د خپلې مور غېږ کې مې بیا اوده کې. دغه مې ژوند دغه جانان دی زما، د خپلې مور مینه ارمان دی زما، د خپلې مور مینه ارمان دی زما.